بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدرمنو اوریدونکو د ژوند دلاري د خبرونې مینوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند دلاري د خبرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زمنګ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د ژوند کولو زرین اصول. درنو اوریدونکو، د ژوندانه د زرینو اصولو څخه یو اصل دا دی چې موږ به په خپلې غلطي باندې اعتراف کوو او له تکبر او غرور څخه به ځان بچ ساتو. ډېرې داسې ستونزې شته چې له امله یې د دوه ورونو ترمنځ دښمني او عداوت تر دوه یا درې کالو پورې رسی، او په ځینې وختونو کې خو یې دغه کینه او عداوت تر عمره پاتې شي. د دې مسئلې آسانه د حل لار دا ده چې یو ورور بل ورور ته ووایي غلطي زما وه، زه بخښنه غواړم. وړاندې له دې چې د اور لمبه ترې جوړه شي، هر خوا ترې اور واخلي او هر څه خاورې ایرې کړي، د نفرت د سکروټو په مړو کولو کې تادی وکړئ. د نفرت سکروټو باندې اوبه واچوئ. که یو کس بل ته ووایي زه افسوس کوم قصور او کوتاهي زما وه او ستا زړه پاک دی، هیڅ مشکل به نه وي، هیڅ کینه به نه وي، هیڅ عداوت به نه وي. نو که موږ او تاسو د خاکساري او تواضع داسې مظاهره وکړو او خلکو ته داسې الفاظ ویل زده کړو لکه پاس مو چو ویل چې زه افسوس کوم قصور او کوتاهي زما ده، ستا زړه پاک دی، نو ژوند به څومره آسانه او خوندور شي. خو موږ داسې نه دي کړي چې په خپلې غلطي باندې اعتراف وکړو او له تکبر څخه ځان وساتو. نه، په خپلې غلطي باندې هم ټینګ ولاړ یو، او د تکبر څخه کله هم موږ ځان نه دی ساتلی. همدا وجه ده چې په ستونزو، کړاوونو او بدبختیو کې راښکیل یو. د دوو مخورو او د قدر وړ صحابه و کرامو ابو ذر او بلال رضی الله تعالی عنهما ترمنځ په کومه خبره لانجه رامنځته شوې وه؟ حضرت ابو ذر رضی الله تعالی عنه د غصې په حال کې سیدنا بلال رضی الله تعالی عنه ته د ابن سودا آواز وکړ، یعنی د تورې حبشی ښځې زویه. بلال رضی الله تعالی عنه د دې خبرې شکایت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وکړ. نبی کریم صلی الله علیه وسلم حضرت ابو ذر رضی الله تعالی عنه را اوغوخت او پښتنه ترې وکړه، آیا تا بلال رضی الله تعالی عنه ته کنزلې کړي دي؟ ابو ذر رضی الله تعالی عنه ورته وفرمایل هوک. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل، آیا تا د هغه د مور یادونه کړې ده؟ ابو ذر رضی الله تعالی عنه وفرمایل، اید الله رسوله، څوک چې له خلکو سره چیړ کوي، څوک چې د خلکو سره جنجال کوي، د هغه د مور یادونه خامخا کیږي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل، په تا کې ناپوهي شته، یعنی په تا کې د جاهلیت د زمانې خوی لا پاتې دی او باقی دی. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې خبره باندې د ابو ذر رضی الله تعالی عنه رنگ والوت. وی ویل، آیا د زوړوالي په دې عمر کې؟ نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل هوک. د دین وروسته بیا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ابو ذر رضی الله تعالی عنه ته د ما تحت سره د سلوک کولو طریقه وښوده او وی فرمایل،
څوک چې الله رب العزت ستاسو ماتح کړي، یعنی ستاسو د لاس لاندې وي، هغوی ستاسو ورونه دي. د هر چا ورور چې د هغه ماتحت وي، په هغه دې خپله ډوډۍ خوري، یعنی هغه خوراک چې خپله کوي ده ته دې هم ورکوي، او خپله جامه دې ورواغوندي، یعنی هغه جامه چې خپله اغوندي ده ته دې هم ورواغوندي. ده ته دې د داسې کار کولو نه وایي چې د ده له وس نه د باندې وي، که کومه چاره نه وي نو په همدغه کار کې دې ورسره مرسته وکړي. حضرت ابو ذر رضی الله تعالی عنه چې دا خبره واورېده نو لاړ او له بلال رضی الله تعالی عنه سره مخ شه، له هغه یې بخښنه وغوښته. د حضرت بلال رضی الله تعالی عنه پر وړاندې په ځمکه کېناست، خپل مخ یې په وچه ځمکه باندې کېښود او بلال رضی الله تعالی عنه ته ویل: ای بلاله، خپله پښه زما په مخ باندې کېده. الله اکبر! دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته تربیت ورکوه، نو د صحابه و کرامو رضی الله تعالی عنهم مزاجونه هم دغسې و. هغوی د نفرت اور مخکې له دې چې هغه بل شي، د بلیدلو نه وړاندې هغوی به د هغه اور د مړه کولو هڅه کوله. که خامخا اور بلمبه شو، بیا به یې د ډیرېدو مخه نیوله. همدارنګه د بخاري حدیث دی، یوه بره ورځ د سیدنا ابابکر رضی الله تعالی عنه او د سیدنا عمر رضی الله تعالی عنه ترمنځ لږې ترخې خبرې وشو. عمر رضی الله تعالی عنه خپه شو او لاړ. ابوبکر رضی الله تعالی عنه په خپلو کړو پښیمانه شو او له دې ویرې چې خبره اوږده او خورنه شي، د عمر رضی الله تعالی عنه شاته شاته ور روان شو او ویل به له عمره: ما اوبخه عمره، ما اوبخه. خو عمر رضی الله تعالی عنه شاته مخ نه را اړوه او همداسې مخ په وړاندې روان. ابوبکر رضی الله تعالی عنه د بخښنې غوښتنو لپاره د عمر رضی الله تعالی عنه شاته شاته ور روان و، تر دې چې عمر رضی الله تعالی عنه خپل کور ته ننوت او دروازه یې ځان پسې بنده کړه. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم خوا ته روان شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې له لرې څخه د ابوبکر رضی الله تعالی عنه مخ بدل ولید، نو ویې ویل: ستا دغه ملګری په کومه ستونزه کې پرېوتی دی؟ نبی کریم صلی الله علیه وسلم ځان سره ویل چې ستا دغه ملګری په کومه ستونزه کې پرېوتی. ابوبکر رضی الله تعالی عنه نږدې راغی او کېناست. څو شیبې چې تیرې شوې، نو عمر رضی الله تعالی عنه هم په خپلو کړو پښیمانه شو. هغوی د پاکو او رڼو زړونو خاوندان ول، ځکه خوی مزاجونه داسې. عمر رضی الله تعالی عنه هم له کوره راووت او په ماتو ماتو قدمونو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تر مجلس راغی. کله چې مجلس ته راورسېد، سلام یې وکړ او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره په بله خوا کې کېناست. په یوه خوا کې ابوبکر ناست، په بله خوا کې عمر رضی الله تعالی عنه کېناست. عمر رضی الله تعالی عنه ورته ټوله پیښه بیان کړه او څنګه یې له هغه سره بیروخي اختیار کړه او څنګه یې د هغه معذرت قبول نه کړه. کله چې عمر رضی الله تعالی عنه دا خبرې وکړې، نبی کریم صلی الله علیه وسلم خفه شو. ابوبکر رضی الله تعالی عنه چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په مبارک مخ کې د خفګان اثر ولید، نو ویې ویل: اې د الله رسوله، قسم په الله چې قصور زما و، غلطي زما وه. وګورئ، په همدې ترتیب د عمر رضی الله تعالی عنه دفاع کوله. نبی کریم صلی الله علیه وسلم عمر رضی الله تعالی عنه ته فرمایل: آیا ته زما له خاطره زما د ملګري شا پرېږدې؟ آیا ته زما له خاطره زما د ملګري شا پرېږدې؟ ما تاسو ته ویلي وه: ای خلکو، زه تاسو ټولو ته د الله رب العزت له خوا نه رسول یم. تاسو ټولو راته په ځواب کې ویلي و ته دروغ وایې، او یوازې ابوبکر رضی الله تعالی عنه راته وفرمایل چې ته رښتیا وایې.
دا چې انسان خپله غلطي ومني، دې سره انسان نه وړوکی کیږي. د انکسار او توازو تقاضا هم دغه ده چې انسان د منډه کېدو پر ځای په خپله غلطي اعتراف وکړي. د مسلم حدیث دی، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای، کم کس چې د الله لپاره توازو اختیار کړي، الله رب العزت به هغه پورته کوي، یعنی درجه به الله رب العزت لوړوي او د خلکو په منځ کې به هم معزز شي. او څوک چې تکبر کوي، هغه متکبر به الله رب العزت ذلیل کوي او رسوا کوي به. همدارنګه د ژوندانه د اصولو نه بل اصل دا دی چې د خلکو له اصلاح وړاندې موږ خپل ځان اصلاح کړو. د خلکو له اصلاح وړاندې خپله اصلاح به حد اړینه ده. داسې ونه شي چې خلک د ځان اصلاح ته ښه پاملرنه وکړي او ته په همغه ځای کې پاتې شي په کم ځای کې چې وي. په ځانګړې توګه کله چې ته په یو داسې ځای کې دنده ولرې چې ستا کار په هدایت، توجیه او د خلکو په اصلاح باندې مبنی وي. که په داسې ځای کې د دنده ونو پوه شه چې د خلکو نظرونه ستا څارنه کوي او ستا هر یو حرکت نوټ کیږي، نو د دې لپاره تر خپله وسه پورې د قانون د قاعدې خیال وساته. عمر رضی الله تعالی عنه یوه ورځ د خلکو ترمنځ جامې وویشلې، هر چا ته یوه یوه جوړه جامې ورسېدې. د جمعې په ورځ امیر المؤمنین عمر رضی الله تعالی عنه پورته شو او په خطبه کې داسې وویلې، الله رب العزت پر تاسو زما سمع او طاعت فرض کړی دی چې تاسو به زما تابعداري کوئ. سمدواره یو تن پورته شو او وی ویلې، ستا لپاره هیڅ سمع او طاعت نشته. عمر رضی الله تعالی عنه په حیرت سره پوښتنه وکړه، ولې؟ هغه وویلې، ځکه تا زموږ ترمنځ یوه یوه جوړه جامې ویشلې دي او په خپله دې دوه جوړه جامې د اغوستلو لپاره ایښي دي. عمر رضی الله تعالی عنه چې دا خبره واورېده، نو په لمونځ کوونکو یې نظر واچو. په لمونځ کوونکو کې ورته خپل زوی عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما تر سترګو شه. د هغه په لیدو یې وویلې، عبدالله ابن عمره پورته شه. عبدالله ابن عمر پورته شو. عمر رضی الله تعالی عنه ترې پوښتنه وکړه، تا خپله جامه ماته نه وه راکړې چې دا واغونده او خطبه پکې ووایه؟ عبدالله ابن عمر ویلې، هو کې درکړې مې وه. دې خبرې سره سړی کیناست او وی ویلې، اوس به موږ ستا خبرې اورو، منو به یې. دې خبرې سره خبره ختمه شو. ګورې، د هغه سړي په زړه کې شک و چې عمر رضی الله تعالی عنه دوه جامې اخیستې دي، اما حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د ده شک ختم کړ چې ما دوه نه دي اخیستي، بلکې زما زوی خپله جوړه ماته راکړې چې ته دا واغونده. نو د خلکو له اصلاح وړاندې خپله اصلاح به حد اړینه ده. داسې ونه شي چې خلک د ځان اصلاح ته ښه پاملرنه وکړي او ته په همغه ځای کې پاتې شي چې چیرته وي. نور به واورو درنو اوریدونکو، خو دې وې دمې نه وروسته. قدرمنو اوریدونکو، بیا هم زموږ سلامونه ومنئ. که چیرې غواړئ چې خلکو ستاسو نصیحت ومني، نو تر ټولو وړاندې د خلکو نصیحت منلو ته تیار شي. یو کس به تل خپلې میرمنې ته ویل چې د بچیو خیال ساته، هغوی ته ښه خواړه او اوبه تیاروه، زه به تر کومه تا ته وایم چې د خوب کوټه سمه جوړوه. میرمنې به یې تل پورین او پراخه تندي ځواب ورکوه، انشاء الله ټول کارونه به کوم، ته مه خفه کیږه. یوه ورځ یې میرمنې ورته وویل چې د کوچنیانو د درس او د تعلیم لپاره ته لږ د وخته کور ته راځه، هغوی ته لږ وخت ورکوه. خاوند یې په غوسه شو او وی ویل، زه د هغوی لپاره بیکاره نه یم، ناوخته راځم، او که د وخته ستا په کې څه کار دی، ته زما په کارونو کې ولې کار لرې؟ تاسو وای قدرمنو اوریدونکو، چې کله یو خاوند خپلې میرمنې ته داسې خبرې وکړي، له دې وروسته به میرمن د ده په خبرو عمل وکړي یا به نصیحت ومني؟ هیڅ کله نه. عقلمند انسان او هوښیار انسان د کور په دیوالونو کې سوری نه پرېږدي چې خلک پکې د ده کور ته وګوري.
هغه خلکو ته وار نه ورکوي چې خلک د ده د ذات په اړه د شکوکو او شبهاتو ښکار شي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم به د رمضان په مبارکه میاشت کې اعتکاف کوه. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارکه میرمن حضرت صفیه رضی الله تعالی عنها د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ملاقات ته راغله. څو شیبې ورسره وه. کله چې بیرته کور ته ستنېدو لپاره پورته شوه، نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم هم د دې لپاره ودرید چې دا تر کوره ورسوي. په لاره کې دوه انصاری صحابه و کرامو دوی ولیدل. هغوی ولیدل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم له زنانه سره روان دی، نو هغوی په تیزی سره د تیرېدو هڅه وکړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم هغوی مخاطب کړل او ویې ویل ودرېږئ، دا صفیه ده، دا زما میرمن ده. انصارو ویل سبحان الله، اذ الله رسوله. نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل شیطان د انسان په رګونو کې د وینې په څیر حرکت کوي. زه اندېښمن شوم چې هسې نه شیطان ستاسو په زړه کې شر وانچوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته دا خبره په دې خاطر وکړه چې دا زما میرمن ده، تر څو د هغوی په زړه کې شک پیدا نشي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم له پردۍ ښځې سره څه کوي. کوشش وکړئ چې خپل زړه د خلکو په اړه او د خلکو زړونه د ځان په اړه پاک کړئ. دا ځکه چې عقلمند او هوښیار انسان د کور په دیوالونو کې سوری نه پرېږدي چې خلک پکې د ده کور ته وګوري. هغه خلکو ته وار نه ورکوي چې خلک د ده د ذات په اړه او د ده د شخصیت په اړه د شکوکو او شبهاتو ښکار شي. او په کوم ځای کې چې غلطي وي، د هغې غلطي د لمنځه وړلو لپاره مناسبه لار ولټوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خپلو صحابه و کرامو سره په بنو مستلق باندې حمله وکړه. د ستنېدو پر وخت په لاره کې د دمې لپاره په یو ځای کې تم شول. مهاجرینو د اوبو راوړلو لپاره خپل غلام جهجاه بن مسعود یوې څا ته واستوه. انصارو هم همدغې څا ته د اوبو راوړلو لپاره خپل غلام سنان بن وبر جهني واستوه. په څا باندې د دواړو ترمنځ نښته وشوه. د انصارو غلام د خپلې مرستې لپاره انصارو ته غږ وک، ای انصارو. او د مهاجرو غلام هم خپلو ملګرو ته غږ وک، ای مهاجرو. دې سره مهاجر او انصار په خپلو کې سره ګرم شول. اختلاف زور واخیست. دوی له جنګه راستانه شوي ول. دواړه ډلې خلک په غشو او نیزو سره سنبال. همدا و چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم خبر شو. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خبر شو، ژر تر ژره یې دواړه ډلې سړې کړې. دا وخت د نستوڼي مار په حرکت راغی. د منافقینو رئیس عبدالله بن ابی ابن سلول چې د انصارو یوه ډله هم ورسره وه، دا په غوسه شو او ویې ویل آیا هغوی داسې کړي دي؟ هغوی په موږ کې نفرت پیدا کول او زموږ په علاقه کې پر موږ تسلط کول غواړي. والله چې زمنګ او د قریشو د چغو حال همغه ده. مهاجرو به د غربت له امله د بې ارزښته او بې کاره رخت څخه لونګ واهه. په عربو کې له دې رخت څخه چغې جوړېدلې، ځکه خو منافقینو دوی ته چغه ویل پیل کړه. ابی بن سلول ویلې قسم په الله واورئ، که موږ بیرته مدینې منورې ته لاړو نو معزز خلک به ذلیله خلک له کاره د باندې اوباسي. له دې وروسته د خپل قوم وګړو ته مخاطب شو او وی ویل دا د ستاسو د کړنو پایله. هم تاسو دوی په خپلو علاقو کې میش کړل او دوی ته مو خپل مالونه ورکړل. قسم په الله که تاسو دوی ته خپل مالونه ورنه کړئ نو دوی به بله لار ونیسي، یعنی له دې ځایه به ولاړ شي. په همدې ترتیب دغه خبیث دړکې کولې او اختارونه ورکول، او د ده حامیانو منافقینو به د ده له خبرې سره د هو سر خوراوه. په همدغه کسانو کې یو کوچنی زید بن ارقم ناست و. هغه په منډه راغی او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یې ټوله پیښه واوروله. عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره په خوا کې ناست و. هغه په غصه شو چې هغه منافق څنګه دومره زړه وکه
چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په اړه داسې خبرې وکړي. د خیال و چې د مار د لکۍ پرې کولو څخه غوره دا ده چې مار ووژل شي. د په رایا د ابن سلول له وژلو سره به د فتنې جرلې ختمې شي، خو دا هم وړ خبره وه چې ابن سلول د مهاجرو پر ځای کوم انصاری سړی ووژني، یعنی مهاجر یې ونه وژني بلکې یو انصاري پورته شي ابن سلول ووژني. عمر رضی الله تعالی عنه ویلې: ای د الله رسوله، عباد بن بشیر انصاری ته امر وکړه هغه به ابن سلول ووژني. خود نبی کریم صلی الله علیه وسلم پر وړاندې د ابن سلول وژنه د حکمت د تقاضا خلاف کار و. وی ویل: عمره، بیا به څه کیږي کله چې خلک خبرې پیل کړي چې محمد صلی الله علیه وسلم خپل ملګری وژني؟ نه عمره، خلکو ته ووایه چې سم دواره حرکت وکړي. عمر رضی الله تعالی عنه خلکو ته امر وکړه چې حرکت وکړي، خلکو سم دواره حرکت وکړه. عبدالله بن ابی بن سلول ته چې معلومات وشه چې زید بن ارقم د خبرې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وړي دي، نو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم خوا ته ورغی او په قسمونو کولو یې پیل وکړه چې ما دا خبرې نه دي کړي، هغه هلک دروغ وایي. د دې نه وروسته چې څه کیږي دا به واورو، خو په بلې خپرونه کې. نو قدرمنو اوریدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بخونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیابه اوسئ.